I am pissed up. زه خفه یم. زه خفه یم. Tighten it. دا ټیټ کړه. دا ټیټ کړه. What was the need to speak? د ویلو څه ضرورت و. د ویلو څه ضرورت و. I will do whatever I feel. زه به هغه کوم چې څه مې زړه غواړي. زه به هغه کوم چې څه مې زړه غواړي. Let me have a look. پرېږده چې لږ وینم. پرېږده چې لږ وینم. Don't be hasty. تادي مه کوه. تادي مه کوه. Do you like it? آیا ستا دا خوښ دی؟ آیا ستا دا خوښ دی؟ Don't be shy. شرمېږه مه. شرمېږه مه. Stop crying. جړا بند کړه. جړا بند کړه. Help them. د هغوی سره مرسته وکړه. د هغوی سره مرسته وکړه. Watch carefully. په غور سره ګوره. په غور سره ګوره. You are worthless. ته بې فایدې یې. ته بې فایدې یې. What will people think about us? خلک به زموږ په اړه څه سوچ کوي. خلک به زموږ په اړه څه سوچ کوي. Keep up your work. خپل کار جاري ساته. خپل کار جاري ساته. Whom do you love? ته د چا سره مینه کوې. ته د چا سره مینه کوې. Call me tomorrow. ما ته سبا فون وکړه. ما ته سبا فون وکړه. I don't think so. ما ته داسې نه ښکاري. ما ته داسې نه ښکاري. Sit up straight. نیغ کېنه. نیغ کېنه. Doing something. څه کوي کو. څه کوي کو. Reading something. څه لولي کو. څه لولي کو. Do you remember? آیا تا ته یاد دی. آیا تا ته یاد دی. I don't feel like eating. زړه می نه غواړي چې خوراک وکړم. زړه می نه غواړي چې خوراک وکړم. I am coming at once. زه زر راځم. زه زر راځم. I am not coming at once. زه زر نه راځم. زه زر نه راځم. I am not coming with you. زه ستا سره نه راځم. زه ستا سره نه راځم. No need to say anything.
د څه د ویلو ضرورت نشته. د څه د ویلو ضرورت نشته. I apologize. زه بخښنه غواړم. زه بخښنه غواړم. What do you like? ستا څه خوښ دي. ستا څه خوښ دي. Do you agree? آیا ته موافقه یې. آیا ته موافقه یې. Yes, I agree. او زه موافقه یم. او زه موافقه یم. This is all your fault. دا ټوله ستا غلطي ده. دا ټوله ستا غلطي ده. Listen to me. زما خبره واوره. زما خبره واوره. I am all ears. زه اورم. زه اورم. I am worn out. زه ډېر ستړی شوی یم. زه ډېر ستړی شوی یم. It is not rocket science. It's mean it is not so much difficult. دا دومره مشکل نه دی. دا دومره مشکل نه دی. It is not so much difficult. May I say something now? وس زه څه ووایم. وس زه څه ووایم. Please speak slowly. لږ ورو وایه. لږ ورو وایه. A nod is enough to voice. هوښیار له اشاره خم پوره ده. هوښیار له اشاره خم پوره ده. Don't make me angry. ما قاروه ما. ما قاروه ما. You are so dull. ته ډېر ناراست یې. ته ډېر ناراست یې. She looks like you. هغه ستا په شان ښکاري. هغه ستا په شان ښکاري. You are very talkative. ته ډېر خبرلوس یې. ته ډېر خبرلوس یې. Remind me later. وروستو راته رایاد کړه. وروستو راته رایاد کړه. Give me some money. ماله لږې پیسې راکړه. ماله لږې پیسې راکړه. How do you know me? ته ما څنګه پیژنې. ته ما څنګه پیژنې. I can't control him. زه هغه نشم قابو کولی. زه هغه نشم قابو کولی. I am thirsty. زه تږی شوی یم. زه تږی شوی یم. What do you mean? ستا څه مطلب دی. ستا څه مطلب دی. I know you well. زه تا ښه پیژنم. زه تا ښه پیژنم. I know you very well. زه تا ډېر ښه پیژنم. زه تا ډېر ښه پیژنم. You are so lucky.
ته ډېر بختور یې. ته ډېر بختور یې. How lucky you are. څومره بختور یې ته. څومره بختور یې ته. Anything can happen. څه هم کېدلی شي. څه هم کېدلی شي. Whose car is this. دا موټر د چا دی. دا موټر د چا دی. Let's eat out today. ځئ چې نن بهر خوراک وکړو. ځئ چې نن بهر خوراک وکړو. We all are with you. مونږ ټول تا سره یو. مونږ ټول تا سره یو. Unpack the luggage. سامان کولاو کړه. سامان کولاو کړه. Pack the luggage. سامان بند کړه. سامان بند کړه. Call him. هغه ته فون وکړه. هغه ته فون وکړه. Where to go. چرته تلل دي. چرته تلل دي. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.